خفاكي غمخان تبا بيا مالدار شي دولت خدا ناس خريده زيو رازي ننتا سرا او سبا ما سرا تا خو ټیک د نوریا خواله ما اوس لاسونه داسې اومینځل چې اوس ډېره ګرانه ده چې بیا د اخیره زما په لاس راشي و زما ساده لالیه ته خپل د میرني رور ته وګوره څومره دولت دې ورسره هر وخت په ډرفر کې ګرځي او ته د هر څه په نشو تماشو په جوارو دوره کړه دار سپوٹی سچ کے دل آگا ہو اوشو اس دارا توایا چدا تلے مال با واپس سنگا را بشی خان را بشی چنوے جون دیوی وارس براشی خان کزما منی دخل رور دخیل سر وادو کا رور سر ودی رور ولی ہم مضبوط شی او داغ ٹول جیداد او مال حال با هم ستا ناستا راشی تماش بین همیشه دا نخی منزولی نوریا ولی او خبر یاد لرا چامت خان دیر ایماندارا او اصول پرست سلی ری اگه با چرم دی خبر تا غالا کی دار سپ ما پریدا زبنن ستا رور تا دکل یوسو مشران پا جرگا بوزم بیا گورا چی دا آغا طول مال حالو جیدا ستا لاستا سنگ نرازی نو بیا گورا ستا ورزا پخه کار کی دل نگر پکار دغه دے لارم او دغه دے راغم دا سبق واسکے دا جرگا ماتا ندا منصورا آغا ستا رور دے خان زیا جوارگر بدگردار و شرابی سڑی تا حس کل اخبر رور نشمیلے خان دا دی جرگی دا عزت خیال اساتا که زما رور سه زما د عزت خیال وې نو ستا سه غوندې لوفران او جوارګاران به یې ما ته په جرګه نه رالېږل خان مونږ لوفران نه یو مونږ شریف خلک یو خان تا زمونږ ډېره عزت وکړه رکشه تالی سټو زما په مخ کې چې چا خوځولې ده د کور شپه یې په ګور شوې ده د جرګې نن کار یوازې د شیرخان بېعزتي نه ده ټول پښتون قام دې تاسو ورشي ادم خان په کور کې د تندر وسوځي کور باندې اوسه وي او سړی نه لوچ ته کیو تر ته زما په کډه بونو کې راغورته وي چې احمد خان تم پته لګي چې د شیر خان انتقام څومره خطرناک دی ورشي إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وانا اول المسلمين سو کے تو پدے وقت سترا گلے Yeah.
دا ماشوم به موږ ځان سره کم ځای کې ګرځو د ددل ته ختمول پکار دي دا زما نوم بالا چرګ دی تو تاسو دواړه زما په خبر عمل کوي دا ماشوم به مړ کوي نه دا بولو دا خان حکم دی د خان مقصد د ماشوم مرګ سره دی او مقصد دا سم پورا کړي شي چې دا موږ په دې سړک پریدو او وي تړو پاس نه به ټک راشي د دې کاتبه ډډاوړ شي او موږ به دې ضرور ولو او خنزیرا نادانا بیوکوفا سو زلا میں پوئے کرے او تو اڈو پوئے گی نا بورا چلتا ڈزو رکے تو رکا کا سب گڑا ہو رشی آو زرکی زرکی ہاں زما بابا ویلو چې زندګۍ او مرګ مالک هم ته نن ته ما بد کا الله دا وس زما د بچی دی زما بچیا دا یو جواب راکو دا
गुरुगान बतड़े दास्ता पलसिप की दी आओ उस दागु गुरुगान तापन सिप की दी तापन सिप की दी तापन सिप की दी आसिफ दाख पलख पल्ले बचे हैं मास्ता मोर आख पलक पर बचे में देर तलाश को خواب سوز چه ملاو نشد اس تا زمان بچه تا یا رکشه والا زوی اس پر تا دا رکشه چلی ما خپل طول شاگردانو تا دا نصیت کردی یه سوالو سر با دیر ایمانداره سر چلی تا با هم چلی کنه بچه اس گورا تا با دا رکشه چلی ٹھیک دی کنه ٹھیک دی اخی سوا کنه اخشی کنه بچه او گورا دا چه دی دا اکسیلیتر دی और दाची दे का ना दाकी के दे हाँ वो है कि शायद او ډیره خدای ډیره خدای او چرته چې وای الته ولاړ شو خدایا پاکا نن بیا دیاری کر کشوا دا بس چگی زچ نند بار دا ګنټا گر سه لوخما تماچه پلاس کی تماچه خیر خوده دیر خبری مکا جان سر سر ای پارا میرا سر سر ما سر خو یو شه ده آقا ده پانا بخواست مکا هر سر چه سر ای پارا میرا بسا رشتی آوه ها یاره کمی کمی وستا آیا وستا سر چی سیدی آقا زما پاوالی که ما سر خوشتم نیستا تا سرم زید نیستا اوهو تا سر خدا سی شیره دا سی شیره چی قسم بخوده په پاکستان کې د ډیرو کمو خلکو سره یې او هغه د همدا تماچه ها نو بیا زما دا چې مسکین هم دا یو تماچه ده ها خبره وره دا چېرته تختې ها بیا ستا سره څه سلوک وکړم ما چې یو شی چا د یو کني سره کړي مطلب مې دا چې زما دا چې دا تماچه واپس کا الګ چې پای ته سره کوي چې زما صرف همدا کاروبار دی قربان دې شم ستا دا انداز مې ډېر زیات خوښ شو والله ګوره څه چای پاڼې به هم درکړم او دا واخله خپله تماچه او دا واخله شل روپۍ سهار سهار مې د یو زړې بګوی نه اخېستې وې ګوره قربان دې شم که کله داسې د پیسو ضرورت وي که نه نو په قلاره سړی ووایي د تماچو څه ضرورت دی مونږ خو ګوره سهار وختي چې راوځو موالیان خلک یو او د سهار نه تر ماښامه پورې چې ستا په شان دې داسې ښایسته ملګری میلاو شي که نه نو والله چې ټولې پې لوخړه کړو او یوه ورځ به پې ځان په خپله لوخړه کوو قربان دې شم په زندګۍ کې دا الفاظ ما پهل ستا د خولې نه واورېدو که نه خلک خو مونږ صرف رخشې والا ګڼي اوس به څنګه چل کېږي او ته لاړه شه او بیا که خیر بیا ٹھیک نه که نه او که خیر او ضرور نن به ډېره ګټه کېږي که خیر نن به ستا په نوم ګټو بریک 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 جانو استاد په دې بریک بتای ما ته کړي وا پریدا مالا ته خدا سي خبري کې لکه چې چر تک چو نه غون تي ډري وره زدا غ ملنګي استاد شاګرد يم چا بچ رکشي دا سي لکه د باندې رکه غون تي چرلولي ځان خبر کا زمړ ته غړو بس چل نه پويږي زکه نو استاد زمونږ هم ستا پوس کې وکنا پرن سلور پهلې دې ماته کړی دي استاد تاوان غاړي و برغولیا تاوان خو بستا استاد مال را کوي چې مال د 200 روپو ټیرونه پنچر ک دا خو خدای چې ما سره سٹاپ نیوا غنی استاد او استاد سٹاپ نه سره ما سٹاپ نی لګی دلی وا بیا به می سکون
کرو استاد دا بیا دې سلانجی جوړ کړی دی یار هاي اس لانجی نه دی یار بس سره کومه کده کار دی دا چې زمانہ راغلی ته تو ګورو ورته چې زمانہ بدماشي سوق نه مني دا ولې یا لکه تاسو سره کده تور مچ کو دې زما په سر باندې پنجې کې را پنجې کې ورشا هو دا ته وای چې تیر نمبر دا و جوړ کی چوس کو ولا چانه ما چانه پکې لکه بمبار واچوا لونګ پکې هم واچوا لونګ پکې واچوا ظالم کار وسه نه یار एक्सीडेंट में होशो आओ असंगा ते यो जिनेसरा जिनेसरा ओ कना संगा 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 जिनेसरा में एक्सीडेंट होशो आ आगे पे सो का पता ना रे क्रोच तमा चेहरा उस्ता नेगा ओ कना नुता दिन पे पाले पाना माने दा मख लवा लो ओ दास श्राख में ती उस्ता चेहरा बस या छाती औ पे में शल रुपए उमर के आओ शल रुपए दे वरकड़ी के शल रुपए दा ना वरिष्ठ तू वने एक वक्त ظالم دا خلق بسو تا خو زما پوزا پریکا خلق بسوی چې دا جانو شاگر نا یو معمولی هونتی جنا پی سی او کرشتین زکا خدای پتا باندې پیټه کړه کنه نو بیا بستانه لا کړته پرتې ټول ایری وی او دا ما سره د خدای ملاوی نا او کچر په ایر باندې یو ځل ما سره ملاو شو نو زه به کوی کاف تور سو ها نور نور څنګه چلې نوې تازه یار نوې تازه قران یې شی وکنه څنګه دا غنې کوځه دې او خبرې هغه ګنار پټا خم وکړه مته ظالم وایم چې بس وزر ځان ته لګاو او د دې زنه ورولو قسم به معنی هغه ستمه چې چرې اشین خالق ولا لګا وای وای نو هغه شین तच गोरी मड़ावे की गीत सेरे गुलना दखुल मखनद शरणी गीत सेरे गुलना तातच गोरी मड़ावे की गीत सेरे गुलना दखुल मखनद शरणी गीत सेरे गुलना दखुल मखनद शरणी गीत सेरे गुलना چپخ پلا د ګلونو نه خسته ګلا چپخ پلا د ګلونو نه خسته ګلا درنګ رنگ کول ګلونو سرون چه ګلا کول ځوان نه کول ځوان نه د ساری گیت سری ګلنا دخل مخند شرمی گد سیرے گلنا دخل مخند شرمی گد سیرے گلنا چاپغی کی چرا جیگی د سری گلنا دخل مخند شرمیگی د سری گلنا دخل مخند شرمیگی د سری گلنا سلامت شیتل د محبت نه ژوندون
ಕಡಲ ಮತ್ತು ಸಿತಲ್ ಲಕ್ಕದಸ್ತೋರೋ ಲಕ್ಕದಸ್ತೋರೋ ದಿಸಲಿ ಗಿದ ಸೇರಿ ಗುಲುನ ದಕ್ಕುಲ ಮಹ್ನದ ಶರಣಿ ಗಿದ ಸೇರಿ ಗುಲುನ ದಕ್ಕುಲ ಮಹ್ನದ ಶರಣಿ ಗಿದ ಸೇರಿ ಗುಲುನ ತಾತಚಿ ಗೋರಿ ಮಳವಿ ಗಿದ ಸೇರಿ ಗುಲುನ ದಕ್ಕುಲ ಮಹ್ನದ ಶರಣಿ ಗಿದ ಸೇರಿ ಗುಲುನ ದಕ್ಕುಲ ಮಹ್ನದ ಶರಣಿ ಗಿದ ಸೇರಿ ಗುಲುನ लाड़े ना दवा सलाम आसी यार संदरा मिटी रखो खशवा रिश्तिया वे गोरा मुख डेर खुले खुले चार बे ते गजल हुए हो गोरा चिकल अस्ता वादा ही कना नुस्ता वादा का डोले दे कना आगा बद दे जलमी पर अच्छा खिलाड़ी मेहरबानी असी जीता सो खुजा मुंगा से तारीफ को लेकर जिमुंगा पैदाइश दुपड़े माराने मुंग रे खेड रे होरानी देर ताबेदारानी और बलंगी बाबा शागिरदानी मरा मोआ दरो यार दस तीस नवाग लता रोसा पूरे खुद ड्राइवर झोल न छुए नो बोले दरो गया खपल ईमान खराब है ए जमा दमी ने ट्रैफिक पुलिस माता सर बद सिकड़ी रोरा चित माल अर्जे के बे नंबर पाट के राके हां तो बता से कारो की चित बताओ रसे औ जब बता दिया अपने सरदवारा मरगर हो रसो हां बोले इंसाफ दादा जी तासो जमुन गाड़ी के लाशे हां खबर और ए द गोयान द अस्पताल नरा तख्ती दिली ना शोला त गिदना दाता द कमी सुडे रहो होती गाव मागा जी कने पाखर की बे चिगनी ज्वेल परोस काले होसी गिरी प्रीग जी सु चल सी दी लका हां उद हां नता सुन द मर करिए आसान कार खोने दे हती संभाल वाला आसान खबर जिन्हे संभाल वाल डेरा ग्रान खबर रोरा जानपुआ गाँव के ना दरवाजे पर घटे साथ है ये गणेश रत्ता तेजिया गले से अलग कर मारो केले साजीर तकलीफ को साजीर और मेरे पानी जा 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 मत का और जा सर देवी से जमायो सर देवी चुम जमा पर सर देदा हमारा लगती है मतलब मेरा लीजिए कि देखिए तो मेरा बारे से खबर है दा हो जमा अगर रेखे वाले उस्ताद चले आ गए नसीहत के चले मेरे खाको बट डियर स्पेशल ख्याल से सब मीटर तो गोरसम ने पैसे जोड़े से पैसे द जानो ने चाहे पैसे आगे की और जानो बस तो जानो वाला चाहे पैसे वाली और तासर चाहे हिसाब कर ले एज अ खुरस का द रेखे वाला मान ले खुदा ना तो है कि या द मिलाए दो से चानस मानस था कल चिस्ता को कोई दस्ता खुल से दे नहीं रा, नारे बच्चिया डम सू, डम सू, म
مطلب دا چې زو راځو خېجو کوزیږو به کنه اوس خو خپل ولي شو د تار کولو په سړک دا خاپیرې د کوم ځای نه راله ما خو چامړه کړې ده یا چېرته د لارې موټر نه تښتېدلې ده ما سینه چې چېرته د املوکو په تول کې ټوکرای نه شم جانو خپې وباسه ودرېږه څوک یې تا سره چې څومره مال دی مال مال ډېر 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 مال ډېر مال دا مال دا مال استاره او دا ریشه م ستاسو شیطان کم طرف باسا ما سره که فکر دی نو د هغه ریشو والا د مالک نه دی د هغه فکر دی هغه ما نه روزانه دیاړي غواړي او ما سره دیاړي چېرته نو تا سره به دیاړي د کومه نه راشي کله ستا بریک خراب وي کله ستا اسټفنۍ خراب وي کله په تا کې هوا نه وي کله د تیل ختم وي وروره پوه شوې که نه نو دا به دا خبره دا ده دا جینۍ به زه بیا څنګه ووینم نو دا جینۍ به بیا ته په خوبونو کې نه په خوبونو کې اوس راځه ازمریا اکبر کلنگ زه خپل کار کوه زه د اکبر کلنگ نه شم ورکولی ته خبرې د اکبر د کلنگ نه انکار کول خپل مرګ ته آواز ورکول دي نرشاستیا ستا سره ستا د اکبر ملاسا د اکبر د لاس زور دې ولیدو چام چې د اکبر کلنګ نه انکار کړی دی د هغې سر ته میندو همیشه ویر کړی دی څه پوه شوې اخر دا شیرے دے سوک او پتا ہے کم ظلم کرے چھے تی پلیوان تو کم نہیں رہے آ کم اور دے چھے تی وینے او ماں نہ پڑتے آ کم دشمن دے چھے تی پی جنے او زی نہ پی جنم موری خدای تو گرا ما تا دستا پا دی سپینو ویختو قسمی چھے ما تا اسکی شیرے او خیر کچھر تا ما تا اسکی شیرے او نہ خیلو نو پا دی دنیا کی دی شیرے او یو سارے بام رانے جوان دے پاتے نشی شیرے او لگولا شیرے او نورې د ورکوټوالي راسې د شیرې نوم په اورېدو اورېدو خو زما غوږونه کاڼه شو خو تا ما ته اصلي شیرې ونښیلو وایي هسې نه وي چې د شیرې په بدل کښې چېرته د بې ګناه سړي په وینو لاسه نه سره مورې خدای ته وګوره او رسول ته وګوره لږ ساعت ناروغه شه او ما ته شیرې په ګوته که شیرې په ګوته که مورې شیرې په ګوته که
جهانگیا جهانجی تی خوراشا جهانجی تو کنی خبر ادا دے لگیا چ پکوس کندی کے زما د ازمک پمس کے ستا کم پٹے دے دغوالم چاغ پما خرچ کے ہم دا وقلا داستا بیانا بیان دے زان سره سنبھال ساتا خان ماته د زمک خرچول ضرورت نشتا خوال ماته د اخستو ضرورت شتا دغوالم چې د دې ټول زمکو زې وازی مالک چو خان ما خوړ دلی دی چې د ټول زمکو مالک الله دی د تکل راشي دا وږي شو او خلاصا بکواس ته بند کا پر آزاد رانه کل نو پزور به ته نه واخله پښوی د پر کان ک تمره پاسته نو د غر گډړانو بټور خوړلی300 دوشی زه خو هم کار پرې نه ما یار
पेट्रोलो के बचाओ बना चोले पर डीजलो के बचाओ बना चोले और नन सबा चिमंग यो क्वार्टर के पेट्रोल वाचो नि यो गेलन और पसी दलखती साओ बो आचो नि चिप बले सार थीरी को कर नु रक्षा दा बड़ा रखे और दाखल कर था दा कंजरे के खुदिया मंग जर सबर को उस दासी का खा कारो का काका उस दा पैसे संभाल का कुर्बान देशम बाबा जी नोरे खबर में तब्याओ दा पैसे निशम संभाले वाले दा माता दा हलानो नख का दा पैसे दा दामा दी जिने नागस पीर कुर्बान दिशम जिने ना दस दस का जागा जिने ना दा गोले दा गोले टोल और रस खलक कैंची कै हुनन नन स्तास भी दासे कैंची कड़ा जे टोल उमर बे याद साथी ओली ची नोटू ना जमुंग पलास की थी आ उस बा मजे हिवी कुर्बान दिशम सनो बना मादा तान दाता मनवा तो भाई दासी प्रेवते कार बकर वशो दा जी नेला वापस का ओहो बाबा यो को तो हर वक्त बस मंग चालान के गोरा बाबा सादा सड़िया रागले मालूम सोक चात वापस के तेरा ना इंसाफ ही दा बिल्कुल ना इंसाफ ही दा उस्ता हुकम खुद नहीं शम गुर्जो वाले खाना कि संग आते वालों दस ही नहीं शिकी दा नोटू नोम दल तब जब वापस कम जानी न लड़म बोले चीनी मैसा खंजीर वाले वा खबर दादा बाबा को उस्ताद ख्याल साथ करना तो जमा ख्याल साथ करना दादा तो हुआ कि ब्याह कम से मिलाएगी कम से आगा जी खर्च के टूल उमर दिखी जबरदस्त पामान सबा दलान दे हराम पहलाल कुर्बान चाची पौले की त्रिका लड़ी रिक्शी चलू
نه مړه ته دروغ وایې دا ستا جامې چې دي که نه دا رکشو والا نه ښکاري زما بغدادي کونترې زه تا سره نه پوهېږم تا سره د ملاوېدو نه مخکې زه په خپلو کپړو باندې کلک کلک استري راکاږم بیا په خپل ځان باندې د انګریزي سنټو ترمکه وکړم تا سره د خبرو اترو په وخت کې چېرته زما د خولې نه د ډیزلو بوی را نشي خو زه خیر دا خبرې پرېږده پاسا څه غزل ووایا څه نیمکی ووایا څه ټپه ووایا زه مړه ورک شه زه د ورځې محفلونه نه کوم چې ډېر ډډه دې کېږي که نه نو د شپې راشه ولې دا زه درته ډرې خو نه ښکارم څه چې تا له به د شپې راځم تا ته پته ده جانو زمونږ کاروبار صرف پیسو دپاره دی او دې کور کې چې پیالې قیمت زر روپۍ دی خدای خبر چې ته په ما باندې ولې خوب خوب لګې رښتیا ما به په وړوکوالي باندې ګوړه ډېره خوړله که نه ورک شه میلو ته خو په مینه باندې هم نه پوهېږې یاره رښتیا خبره کوې زه خو یو ساده رکشې چلولو والا سړی یم زه په مینه باندې څه پوهېږم ما له خو نور څه نه راځي ما له خو صرف کیک لګول راځي او بس په هغې باندې پوهېږم خو تا کې او ما کې صرف دومره فرق دی چې ته د ګونګرو په شرنګار ګټې او زه د رکشو په تراري ګټم خو خیر تا نه صبر ده خپلو کښې بېګانم د استاد نه په دوو لیټرو کښې غلا کړې ده هغه به درسره حساب کتاب کوي زه اوس ورځم په ما ناوخته دی که خیر سهار وختي به بیا خړه کښې میلاوېږم ښه ده زه ورځم سلام علیکم خدای پرده مو کړې رښتیا دا ډبه یو خواته وغورځوه دې کښې سګرټ نشته تا هغه نه دا تپوس ولې ونه کړو چې ما سره څه کار خان هغه سړی ډېر خطرناک خطرو سره لوبې کول خو د شیرخان کار دی ما نه زیات خطرناک څوک کېدای شي اوس تزر تر زره ورشئ د هغه سړي نوم او د ځای ځایګي نور به زه سنبال کړم د ځای ځایګی یا دی خان او مونږ به یې دله د قبر معلومات هم وکړو دې خبرو سره خو به کتی شي اوس ټوله لومبۍ د ملنګي په ځمکو قبضه کول په کار دي راځئ راځه داسې دي دا خو د سنوبر په ځمکه باندې څو پردي کسان نښتې دي ځم چې سن بابا دا څه کې اوس که څوک بار وینو نو څه به وایي وایي به چې د کټي په شان ځوی ګرځي او پلار یې ناجوړه هم دی او رکشي هم صفا کوي څوک هم بچی په کټ پرتو پرتو مې زړه تنګ شو نو داسې کار وکړه بکا یو څو رکاته نفل وکړه مونږ ته دوا وکړه چې خدای زمونږ دا بیړۍ همیشه پار ساتي بابا نه قربان دې شم هلکه میټر دې بیا چا تختولی سو معافي غواړم زما میټر نن چا نه دې تختولی نن ستاسو میټر چا تختولی څه مطلب مطلب دا چې هغه شیرخان په زبردست باندې ستاسو په ځمکه باندې قبضه وکړه د شیرخان دا جرت قسم مې دې په خدای وي چې هم په دغه ځمکه باندې د شیرخان قبرستان جوړ کړم راځه راپسې سمان دے بچی حفاظتوں کے پروردگار شیریا جلا تان دا ٹریکٹر ادروا ٹریکٹر اس وقت کی ادروا نے سنو بکھانا دا شیر خان پجامہ کے پھٹ کی طرح جلا تان دا سنو پر سر پنجار کوشی مکروا او شیریشا شیر خان جے اندر بکم شیما دے کبتاو کی نو کیا دا دنیا یا تاکتم جنہ نشان کتا ہے دا سمکی زما دی ٹریکٹر زما دے خانی زما دا جنگیگی
یرا خان یو دا سی پیز برے پتاخہ میں دل سی کرے دا کہ اللہ ہو دے کتا نکڑکی با دے اوپر آشی دا دے خدے جوندے لری نوریا ستا غنی خدمتگار چرا سرائی نو دا پتاخو سکمے دے بری خانو زکا چتے او بہادر زمین آوزد بہادرانو قدردان ہیں کدہ سے امداد ضرورت بھی ویلش تو زمان سے امداد کھولے شے ہر قسم بیانا تا دے شریف پتا کھولے شے شرے آو آو ولی نا بیانا تا سدرد آغت ظالم پتا ہو خیر چھ دیا مظلوم بدلتے واخلم داغ اصل نم شیرے دے او حقا پا برکندی کیوزی کی اولی نن سبا خلق حقتا ملنگے ہوئی تیرا مدد رانت زان پٹو ساتلو ملنگیا او نن یاد ساتا زو تاپ حقا مر گوشنم اورو لگے دو چاہ اور لگو لے گے شیری اور لگو لے ماں خیال لیتا جوڑ لے ہونے شیری رازہ موری چکورتا دیورا چون پرک شکی کورتا زمان کورتا خوب گے دو اورو لگے دو چاچی تلے ہونے کرے موری بیدیا غم دسلے ہونے کی مطلب دانے دے کہ زمانے سرمین نشتا زخوی و صادق انسان ہے او دین و مخم سو سوزل دلتا تلی راغلے او تا مخ کے چرزے دونوں نے ٹوکلے اخیر زمان قصور سے دے تو سلاح شاہ تو گلنہ سر سے خبر اکو دادے سو کڑن مورے ماں جے عرص کڑے دے نو ٹک میں کڑے دے تما دا مینی محبت دا پارا نا دا یو دشمن نا انتقام اغشتو دا پارا لویا کری دشمن؟ دا کم دشمن نموری؟ دا خپل پلار نا دا خپل پلار نا؟ آو لوری اس وقت رالو چطا دا آغا نا خپل کام باہلی زما پلار سوک دے آو چرتا دے سنگا بے چی دا خپلی لونی زگاڑی تناس دے سوک وای چی زستا پلار نا دا زما پلار نے؟ نا نا بیا سوک دے زما پلار او چرتا دے دا تا پوز دا گولی نو کا زکا چاگا تھا ما تا والا کڑے وے خواہ چی تا زما پلار نے نو بیا دی دا دوانا غگونا پرانی زو خیو آورا چی نن نا پس پا لیلا دا دغلا کارونا نکی او کب بیام زما پلارا کی راغی نو ستا خو دولی داونا وم پتا استعمالون واہ زما دا ایسانونو ام دا بدل تا
د خپل احسانونو بدل په خوا اغستی دی او که نور اغستل غواړي نو هم والب دا څوک ته دا پالو تاغه پالو دې کوم چې ما به دې ناشې زه کار پر منه پورې ولې ستا مور پلار نشته ما ته پته نشته چې زما مور پلار چېرته دي خدایا څوک چېرته لاړ شي ته هیڅ فکر مه کوه د چا چې څوک نه داغه خدای وي راځه زما سره زما کور ته زما په کور کې صرف زما یو دی نور هیڅ څوک نشته راځه راځه ته دا چې کار وکړه چې ته دلته ودرېږه او زه د بابا چروت ګورم که دی چېرته په چروت کې که نه خو بیا به ور شو که نه دی یو دم سړی چالان کې او باچه وباسې په چروت کې نه یې نو موږ به ورته ولاړ یو نو څه کېدی شي ګوره خدای ته وګوره ډبګره یې نه ده مړه شو سمشه که نه لږ د انسانانو خو یې زده کړه او په قلاره نه نو خدای راوستې هم دا پردې به موږ السلام علیکم بابا بابا قربان دې شم کټول دې بیا ټول اوسوله بالکل دس ڈکا بس ماؤ پلا دے خدمت کے دل تراشی کٹوئی بم پکئی زی بم جارو کئی رکشا بم سفا کئی اور قسم پکڑے تو ماں بڑے کار رہا ہونی ہو کرے قسم رے والا ماں لیلا وہ لیلا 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 راشا راشا پلار بھی پچھوٹ کی دے دا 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 بالکل یتیم ده په دې دنیا کې هیڅ څوک نشته پلار یې سین وړی دی او مور یې سپي خوړلې عمړه شوه بالکل هیڅ څوک نشته بس در په در ګرځېده ما یې زما یو پلار دی غریب غوندې سړی دی ته به د هغه خدمت کوې او زما به ډېر ښه کار روان یې وکړې بابا څه ډېر عاجزه مسکینه یتیمه یې صرف کونډه نه نه بچی ته فکر مه کوه ته نن نه زما لورې ښه او د دې کور ټول واک اختیار نن نه ستا په لاس کې دی ښه او خبر اوره تا آئندہ دے کور تا بے تا پوسا نن نہ اوسی باہر با پر رکشا کے سمجھے خا زما پا کور کے یو زوان لور دا گو ہاں دا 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 ولی دا بولے بیا راگ کان دا پن دی وات ما ٹیکا اونزا بارا تے مطلب دا کہ مطلب کنا تے نو ما بے پڑا کے جو پا کٹارا رکھو کے سمجھ ما دا نہیں سکے دے ہاں بابا جانا اڈکی دی دی کار دی کڑے دے او
اس پر تدم ہو کے تخدیر آوستے دنو او خرش اب بے غیرتا لور دن بل بوتلا آتا اسے خوش اخلا والاروے تا آغو دے پوستل سڑی دا پارخو مات پکا دے دید پارخو راغلے خان صاحب تازی سے مگا مائے بابے خدا و رسول تو گورا ماں سر سے امداد ہوگا دیر خدا لکنوریا دید دا بک سر لاشا آلیلا چار چرتوی دل تیرا والا خان زدن نرات لے شما राजा राजा दा कथम दी मुबारक शाह यरे गमा दास्ता अपल दे दे जत को जदर तराल मखान वली सीता जमा अपल दे दे वाह वाह सुभान अल्लाह तो जिन खापे रह दर नसार तान कुर्बान कुदरत तो दुनिया टोल अखकुला और टोल खाइस ستا پا بشر کی کی آو بیاس خو دخکلو ڈیر قدر دانی رازا رازا دل تا ماسا کی دیکھو اے دل تا نن ڈیر امو دا پس ما دخبل خوبون شازاد کیا ولی دا نن بزا دخبل زلو ٹول ارمانو نا پورا کون زما هم دغ ارمانو چی زخ پل پلال دیر دا نجدی نو گو دا سبکواس کے دا بکواس نا دا حقیقت دے شیخانا حقیقت دے دا امستا دا گناہ انو نا خدا زری دیر تا آزر دا پلوی نا دے اوپے جانتا دا سوے زری نے دا سوے دا گندہ بینا زمالور نشکے دے نشکے دے یاد تا آغا وقت چتا زمون کول لوٹ کرا وزر پیو گندہ بازار کے خرس کرو ما نن پا آغا بازار کے ستا لڑ گڑی او پتا سپک اخلا تم را تر را خبر مکوا گنی نو دا جبا ودن کیچی کوا یو بدل خو می دا نواغشتو او بل در پوی رسا نوری یا اس فکر مکوا خان دا سے بید لارے نہ لرے کم لکا چی سڑے کپ نہ سخے ہو باسی بابا بولے بچے دا اچھے خالی دا آو بچے چھتا زی سا آو شای مالی لزو دے رکھا دا کینے بچے کینے آدھے راکو شاو ملنگ گیا ما لار مو ولی اونی ولی نوریا دا خد مو پاوا لکا دا سو چکے دے گورا دا دوی پا سر با دے منا خلا دوی خو ڈمی دی ڈمی دا هر سوپ دی زمان سوا دی او دا سلو دا عزت او دا مال محافظ رکشے وارا دی گراتے مکا و بودا ولی اقبل مکا دیر مچا گئے گا نوریا خلیشا بودا بودا موایا تیرے چار ظلمیں زوی وی اگا بودا نوی نبی آواز کا دی اقبل زیتا کما اقبل زوی تا آوازو کو نو پابیه سی بستا سو پر تو گولا ہو بازی بابا جانو دا خود بابا آز دیا سما خیلی سی مصبت کن خده نو بیا وردانگو نا وردانگو بیا دا ماور دا پسکان دیگه چیه نا Thank you.
बाबा दोस्त शिकारों का जिदा शरीफ ही जरा ना कोर तो रसो अम्मा उधर शागिर्द भी अपनी कुछ सरा हां बाबा तो शिकार को दे सरा बोस मुंह ले बल का हां अब तो जा जोर जा नजर रखा बेहरतो ता ट्रेप चल दे ता सुत मलंगी दे सेन वाल खरे ता सुत मत पका दे हाल मा हो खले जट पुसा सही वर्षे अब पसे लक्क द सूरी हो लगई जि पैतन लाड़नशी जाए बाबा दा पसोड़ा न दे दा हैंड बैग दे सो दिलू ना दलता माँ उता बसे तो खार लट पलट को दलता संगा बाबा तो सो गे सो खुता न पे जनम तो मैंने पे जने जो खुद पे जनम का ना तायो जोयो हाँ उस जलमे दे हमारे साथ रखे चले ही जमा जुए और जलमे समा खुद जुए निष्ठा समा खुद सिर्फ ये अवल उल्टा जुए निष्ठा स्ता जुए निष्ठा नुबिया अगर दिच्छा जुए दे रिश्ते आवे बीबी सनोबर मोर सरा दे मुलाकातों को मतलब जमा ख्याल देता था जो नन पता लगे था जिदा सनोबर मोर डमा उसकी गमा खैर दे भाई चाहता न Thank you.
माफ का माँ माँ माफ का खुदा और रसूल तो गोरा माँ माफ का तख्त ख्वाहिश जवानी हो गोरा और जुमा दा नाजुक बदन हो गोरा जुमा दे स्पिन हो इख्तर लग शर्म हो का के पमा वन यकीन नाराजी नोवर शेख फुल प्लान ने देखो तो का आ खलास लार ना आओ द प्लान ना मोर चोक चुप हो रही बाबा माला जवाब रखा दा जमाना दा खबर होली पटक करो बाबा ची जमा मोरी उड्डम उठा दागे पकुरा उन्होंने पर्दा चोली दा दप्लार पजामा की जमा सर तुम रलियो दुश्मनी बोले उकड़ा बाबा तुम रलियो दुश्मनी बोले उकड़ा चिवड़ा बकवास सुने के वहां जी हर सकड़ी थी स्टाइल अखे गले न पाल में खड़ी थी दा छंग अखे गा दा बाबा चीजा दी छाते द स्तर को छोटा लो प्रेन खाओ दमा होस उस बजा का स्तर की द खाओ सर खाओ रे कमा जा छ जमा स्तर की द खल को पमा की टिटी करी दी आहा का वजूद बा हमेशा द पार खत्म कमा कम छ जमा द फर यो पेगोर जो छ दे बाबा होस जरूर दा पेगोर निशनावे दे बाबा जी शनावे दे अच्छा बोतला दुनिया पे बट क्यों प्रेरित सवा मखे तचा लकाय खोजोली दा न तो गोश पे पकोश वेना तेरे कते दे कवले तेरा चगे दे खान न दे इंतकाम अब इसको उस प्रतोसा दे क्या था अगर वक्त पूरे प्रतोसा चित्तर सो दिया डिग्री रास्ते शिवि अलग नूरा ता गुलपरी बाबी ना तेरा खान मातम गुलपरीख कारी ता तरसत जान दे दा वर्षा और है वाला गुलपरी तू तो गिशरे पाने मखुरा दा राजा खान रागले दे ताले जलोबे राउडी जलोबे राजा चुप मुंपली जर बंदूक राजा मुंपली बंदूक राजा ओ बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह राजा बाबी राजा क्या ना क्या ना वाले कनुरिया क्या ना बाबी जखान मटर बसर का खजूना का खान माता गैरत मरा कौर
ما ته د خپلې لیونۍ مور په سپینو ویښتو قسمې چې دا د پته به زه خپل دښمن ته مر نه وړاندې هغه په مرګ کې اچوم. دا تاسو نو څو داسې څنګه پاتې شو چې دی زما په مخ کې پانی په ټوپک ویشتو جی غلی شه د پانی بچا. چلو کا دا بابی تا خانه ته پاپی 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 مزرینا گل پری گل پری خوری خوری ماں پہ جانا گانا دستا خوری ماں ماں پہ جانا گانا دا ته سوي دا سوکتا دا زما خور ده دا زما سکه خور ده خو لورې خدای خبر چې اوس په دې څه چلو شو هغه رکشې والا زما په خیال سنوبر ژوندی دی سنوبر ژوندی دی یا پیرا بابا را رسے گی نارے تکبیر تا سکے بچے بابا تو لرز میں بجارو کولو کولو مانے ملا ماتا شوا ما ویچنا نو بس دا شیر آوانا دا شیر دا وی خانا ختم کا چه نا گندی ہو نا پانی نا بچے پڑی ہو نا گزار کول خوزا ما پزر گزار کول دی ام دا دی پکا تو خوزا دا جوان آخری و رزی تیروم بابا تا خو بجارا مانے سر کو ما پا منتونو دا شبکیت رو نا دا تبر غختلو او تی چې دلته زه خیر ته ورته ګوره او خانده بابا دا بوټي دلته ولګو او بچې ولګوه بابا دا کله لویږي بچې چې ته ځواني غنو دا به هم ځواني را بچې تاونا خوزوان شو اس تو به توم زوان شوه کنا سمان جوان سفر پا ختم دو ده اس بو رایش کنا حضر نچستا ده تیدن پارمان ده دنیا نک تک سڑا لار شو حیا شرافت و حیا خو صرف دخان خوشحالی دا آخ خلیش بغیرت بودا داسخ کاریگی جستا دلول خور مشتا کنی ته شرافت او دایا دنو نبا خ خبر وی خلیشا کنی ته کچې پشان تا چب بدل نه پریکم پریدا بابا دې را شه پورې را کاګما چاین دبیا ما ته دا بابا ما ته ما ته لار دیوال م جوړېګا لری شه د مخنه مې څنګه لری شه بچې زما پسینه لگی تلی تاونه نشی کته ازیت تا خواله نشم یاد کمی چی آقا مخ چیک پر مانه جدا شیو اون کوٹه بنده ایک پر یاد کمی چی ده زما سویده ده زما سویده راستا سویده داد خامار بچه استا سوی نیچی که ده بابا ده پا ما بانی اوزل ده چره گزار کره او پر ده زما پا مل پسیر آگره او ده زما دشمن ده بابا ده ده وجل پکار دی او ده ده وجل پکار دی انسان دشمن دشمن چلو
Bakhta nishsta paudan de.
बच्चा मोरे बच्चा मोरे परवरदिगार तू मेरा उकड़ू